خپل خاوره د خپلواک ژوند سبق دی راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوګۍ واخلم مننه خپل خاوره د خپلواک ژوند سبق دی راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوګۍ واخلم خپل خاوره د خپلواک ژوند سبق دی راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوګۍ واخلم منیر صاحب وایي چې هغه وخت بیل و صدر صاحب د مثال لپاره را سره یو دغه دی یو متل دی خو نه ویم هغه بیا به خفه شي خو به هر حال صدر صاحب دا د صدارت دغه کرسۍ مبارک شه او د ساره پورې دې ناشي دغه شعرونه وایم چې هغه وخت بیلو چې مې ویل درته والی واخلم یا سره هغه وخت بیلو چې مې ویل درته والی واخلم اوس دې قسم دی که جانانه به روپۍ واخلم هغه وخت بیلو چې مې ویل درته والی واخلم اوس دې قسم دی که جانانه په روپۍ واخلم او ماته د نورو احساس راکړي پې خوشحاله شمه په بعضې وخت کې ښې مزې د بېوسۍ واخلم او امیل به نشم ارمان دی نو که وشم چرته څومره خوندونه به د یاره له مرۍ واخلم امیل به نشم ارمان دی نو که وشم چرته څومره خوندونه به د یاره له مرۍ واخلم او مزدور سړی یم چې دیاړي وکم نو فکر کوم په دې غوړي واخلم که مور له پې ګولۍ واخلم غریب سړی یم مزدور سړی یم چې دیاړي وکم نو فکر کوم په دې غوړي واخلم که مور له پې ګولۍ واخلم او اجز صاحب روزګار خراب دی تللی دی خو هغه دپاره دغه شعر و چې روزګار خراب دی د مولا نصیرالدین کار کومه چرګه به پټه کم هغې له واګۍ واخلم روزګار خراب دی روزګار خراب دی د مولا نصیرالدین کار کومه چرګه په پټه کم هغې له واګۍ واخلم او بل شعر دی چې په خپله خاوره د خپلواک ژوند سبق دی راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوګۍ واخلم په خپله خاوره د خپلواک ژوند سبق دی راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوګۍ واخلم په خپله خاوره د خپلواک ژوند سبق دی راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوګۍ واخلم او غربت ونخله راځه خو چې مالداره شم نو که خدای په لاسو راکړې بیا به د ابۍ واخلم غربت ونخله راځه خو چې مالداره شم نو که خدای په لاسو راکړې بیا به د ابۍ واخلم او پشم باران دی او زه تاج په موده پس راغلمه زړه خو مې نن غواړي چې خوله درنه جینۍ واخلم زه د څو شعرونه وایم د منیر صاحب د څه غزل په ځمکه باندې ما نه غوښتل چې ولیکم خو لیکلی شوی رانه کله داسې کېږي منیر صاحب وایي چې د خپلو اوښکو مشغولاته به دې نه پرېښودم چې مړ کولم د سبا ته به دې نه پرېښودم او مینې په دې یوه خبره کې مې ستا ومنل چې د بل چا سره زینا ته به دې نه پرېښودم او هسې نه قام ځان سره واخلم سپوږمۍ ته لاړ شم سترګې مې وتړه رڼا ته به دې نه پرېښودم او چې لیونی دې کړم د سپي په غپا هم تاویږم یاد شو یو وخت چې ګډا ته به دې نه پرېښودم
چې لیونی دې کړم د سپي په غپا هم تاویږم یاد دې شو یو وخت و چې ګډا ته به دې نه پرېښودم او په خپلو لاسو به دې تود تنور ته ویشتي وم خو په خپلو لاسو به دې تود تنور ته ویشتي وم خو د ګاونډي په لاس سزا ته به دې نه پرېښودم او پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې غریب سړی وم نو خوا ته به دې نه پرېښودم پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې غریب سړی وم نو خوا ته به دې نه پرېښودم او اوس هغه تاج چې زما په اوښکو ترس نه خورې اوس هغه تاج چې زما په اوښکو ترس نه خورې ته هغه تاج وې چې سودا ته به دې نه پرېښودم شو چې بابکه مړ شوې هسې یار خبرې چاته کوي بابکه مړ شوې هسې یار خبرې چاته کوي د خپلې خاورې د اختیار خبرې چاته کوي او هغو د خپل وطن بقا ته له دې هم تیر شوي ته چې په فخر د کم دار خبرې چاته کوي او وړي دي پولیس مقابله کې به دې ایسته مړ کي دلته چې لږ هم د سرکار خبرې چاته کوي وړي دي پولیس مقابله کې به دې ایسته مړ کي دلته چې لږ هم د سرکار خبرې چاته کوي منظوره تا سره په تک باندې راضي نه دي لا سر به بیلې چې د دې لار خبرې چاته کوي منظوره تا سره په تک باندې راضي نه دي لا سر به بیلې چې د دې لار خبرې چاته کوي زه خو تمام شپه د ځان سره ګڼېږم خو ته د ګودر او د چینار خبرې چاته کوي